افغانی کم ځای کې مړه راشه هغه زمونږ هغه صدر طاهر چې کم دی نو صدر تاڼه کې ځان ورکو وایي زه یو تصویر روالات کې وباسم هغوی اوس ګیر کړی دی نه نه را پرېږدي دې سره اوس ته کې کم ځای کې گرفتاری دازي بوز با د جيزه گرفتاري ورکو نا مردان جیل کې یو لاک خلک راځي کې یو نیم لاک پوی شوې دوی زکر دي نه تقدیر د پیښور جیل خوړو کې دوی جراشي مثال ته باسي لاړ جو شو شابو کو دا سدې تیزه نظام مندي ما السلام علیکم تاوانی منګه تری خو مړه جیل کې زین او یار بس واپس راجو نو چې زین نشته نو سو سره سو د لوازه ته ما ته معلوم نه تا زوبتلی وای تاسو په خوله ماینه ته مرزا او تړدار په څوک نه پرې خودل دی پیګا یا وقیم پیګا نو اوس په څوک سره پرې دی اوس ور شي چې چوکا نه دی سي کنه تاسو ته تاسو سبا تخبه تاړې تر نه زم بندو مرا شي کنه تاسو دې څوک خلاص کیزا تاوانی تا دې الله پوي کې نو پتاړه کې او په جیل کې پرکتې کنه مو خو جیل لته لیو کنه پتاړې له خو نه یو تللی پتاړه کې مونږ سکو راځه مونږ له جیل کې زه او که چې زوکه نه زو زنانو یا تی زنانو راول خلق تانا که زن ور کی نو تانی نه بی بوزی جیل تا پا دی بویه گیو تا وزر داریک جیل تا وارزی مانا دی نیکان مخ کسو خدی سسمی دی خو نیکان مولیو تاڑی بی ورشی کنه ولا خود ام تابا کا راول راشی تانی تا تانا که دبانی پرچه وشی سا پتاسو بانده سیون ایٹی ایو کم تاسو بیر اوزی کنه نا بای سوپر موخه ماسی زی جیلو نو مخی تا